کچر یو منځګزار فرض منځ د پاره ځان له ودرېدو او په دغه دوران کې ورسره په سیډ کې جمع قایم شوه، په جمع باندې خلک ودرېدل، نو آیا دغه منځګزار به خپل منځ سر ته رسوي؟ که چېرته سر ته ورسولو دغه منځ کېږي او که نه کېږي، او یا به دغه منځګزار خپل منځ ماتوي او په دغه جمع کې به شاملېږي. ګران کتونکو، دا ډېره زیاته ضروري او ډېره زیاته مهمه مسله ده، ځکه چې زموږ ستاسو مخې ته دغه مسله په هر صورت کې په هر وخت کې راپېښېدی شي او موږ تاسو له دې نه ځان خبرول دا ضروري او لازمي دي. ګران کتونکو، دا مسله چې زه تاسو ته په څو مسلو باندې تقسیموم، ځکه چې په دغه منځونو کې درې منځونه داسې چې هغه 4 رکعت دي، چې هغه ماسپښین دی، مازدیګر دی او ماسخوتن دی، یعنی فرض، او چې کم 2 رکعت هغه سحر دی او 3 رکعت چې هغه ماښام دی. یعنی دغه مسله زه تاسو ته چې دی په دغه 2 یا 3 صورتونو کې چې تقسیموم. ګران کتونکو، چې کله یو منځګزار په منځ باندې ودرېږي او په دغه دوران کې په سیډ کې ورسره جمع قایم شوه، نو دغه منځګزار که چېرته په اولني رکعت په قیام کې دی، نو دغه منځګزار به سلام وګرځوي او لاړ به شي په دغه جمع کې به چې دی دغه امام سره ودرېږي او دغه جمع به وکړي. که چېرته دغه منځګزار په منځ کې ولاړ دی، خو دغه منځ کې د اولنی رکعت مکمل کړی دی، د دویم رکعت ته چې دی ودرېدلی په دغه دوران کې چې دی جمع قایم شوله، نو که چېرته دغه منځګزار 4 رکعته فرض کوي، یعنی د ماسپښین والا وي یا د مازدیګر والا وي یا د ماسخوتن والا وي، نو دغه منځګزار به دویم رکعت وکړي، دویم رکعت پسې به دی سلام وګرځوي او لاړ به شي امام سره په جمع باندې ودرېږي، دغه جمع به ورسره راونیسي. چې کوم دغه 2 رکعت یې وکړه دی نفل شول او امام سره چې کوم منځ ادا کړو دی فرض ادا شو، ځکه چې دی ورسره په جمع باندې مکمل 4 رکعت وکړل. او که چېرته دغه منځګزار 3 رکعت ته ودرېدلی او په دغه دوران کې چې دی جمع قایم شوله، جمع ودرېدله، نو اوس که چېرته دغه منځګزار د 3 رکعت سجده نه وه کړې، په دغه دوران کې دغه منځګزار د واپس هغه قیدې ته راشي او سجده سهو دی وکړي، یعنی تشهد دی شروع کې چې کله عبده ورسوله ته ورسوي، سجده سهو دی وکړي او بیا دی دغه منځ سلام وګرځوي، دغه منځ چې دی 2 رکعته نفل شول او امام سره د ودرېږي، دغه جمع دی راونیسي. خو که چېرته دغه منځګزار د 3 رکعت هغه سجدې ادا کړې وي، نو اوس دغه منځګزار له پکار دی چې 4 رکعت هم ورسره ملګری کړي، نو دا به دغه منځګزار فرض شي. هغې نه وروستو که دغه منځ د مازدیګر نه و، یعنی صرف د ماسپښین یا د ماسخوتن و، نو دغه منځګزار چې د امام سره ودرېدی شي د نفلو په نیت باندې او نفل ورسره کولی شي. خو که چېرته دغه منځ د مازدیګرو دغه خپل 4 رکعته منځ پوره کړلو، نو اوس امام سره چې دی د نفلو په نیت باندې نشي ودرېدلی، ځکه چې د مازدیګر نه وروستو نفل کول دا نه دي جایز. که چېرته دغه منځ چې 2 رکعته یعنی د سحر و یا 3 رکعته یعنی د ماښام و، او دغه منځګزار چې دی په اولني رکعت کې ولاړ دی، په دغه دوران کې جمع ودرېدله، همغه مسله و، دغه منځګزار به چې دی سلام وګرځوي او لاړ به شي امام سره به جمع راونیسي. خو که چېرته دغه منځګزار په 2م رکعت کې دی، خو 2م رکعت کې د 2م رکعت سجدې نه دي کړي او دغه جمع ودرېدله، نو اوس شریعت وایي چې دغه منځګزار به سلام وګرځوي او لاړ به شي امام سره به دغه جمع راونیسي. خو که چېرته دغه منځګزار د 2م رکعت سجدې کړې وي، نو که سحر منځ و، نو بس دغه منځ خو یې پوره شو، ځکه چې 2 رکعت یې پوره دي، به دی به سلام وګرځوي، هغې نه وروسته امام سره دغه منځ کې نیت د نفلو نشي کولی سله، ځکه چې د سحر نه وروستو نفل کول دا نه دی جایز. او که چېرته دغه منځګزار چې دی دغه منځ د ماښام و او دا 2 رکعته ځان له ادا کړل، نو دی به اوس 3 رکعت هم ورسره ادا کړي، دغه منځ به فرض وګرځي، هغې نه وروستو دغه امام پسې دی نیت نشي کولی د نفلو. ولې؟ ځکه چې دغه نفل به 3 رکعته ده وګرځېږي، ځکه چې ماښام خو 3 رکعته منځ وي او نفل چې دا 3 رکعته نه یا 2 رکعته وي یا 4 رکعته وي. امید لرم چې په دغه مسله باندې به تاسو ښه په واضحه طریقه باندې پوه شوي وي. که دغه مسله م خوښه شوي وي او تاسو پوه شوي وي او تاسو غواړئ چې نورو مسلمانانو ته خیر ورسیږي، نو تاسو دغه مسله خپل ملګرو سره شیر کړئ. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.